چې خیری را تاسوک نه کوي د دعا سره وګور چې خیری را تاسوک نه کوي د دعا سره وګورو چې الله را ناراضوي د مولا سره وګورو بیا یو بیا براشم په شای وکتل مسکی شو ځکه بیا لقی سلاړه نو د بیا سره وګورو with a perfect smile, perfect body. سال پسر کا پمکیز باندی روان شا بید دیر نازا لکا زرکا خیران شا سر سال پسر چی بل زب ناز روان شا ہم تمہیں ماریں گے اور ضرور ماریں گے لیکن وہ بندوق بھی ہماری ہوگی گولی بھی ہماری ہوگی اور وقت بھی ہمارا समदकावल मणा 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 समदकावल मणा संगत कसर गरजी नवी फसवाने की दाए ब्याक गवग गरजी ओ ब्याक गवग भैलका